زه اوس یو زلمی شاعر راغواړم سیف الله غریبیار چې هغه راشي او تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي. السلام علیکم. ورځ که د ظلمت احساس ونه لري، ورځ که د ظلمت احساس ونه لري، شپه به د دهشت احساس ونه لري. هغه چې ژوندي دي نو په ژوند سکه، هغه چې ژوندي دي نو په ژوند سکه، ها چې د قومیت احساس ونه لري. او مړه شه هغه خلک چې هستي خوري، مړه شه هغه خلک چې هستي خوري، بیا د افغانیت احساس ونه لري. او چا چې د پښتو لمن نیولې ده، چا چې د پښتو لمن نیولې ده، هغه د ذلت احساس ونه لري. او زه خو د پښتون په نوم ژوندی یم، زه خو د پښتون په نوم ژوندی یم، ژوند به مې غلط احساس ونه لري. او پوی د غریبیار د زړه په چیغه دي، هغه کلکتت احساس ونه لري. یو بل غزل د زر زر. چا سره چې عشق د قومیت نه وي، چا سره چې عشق د قومیت نه وي، هغو کې خو سره انسانیت نه وي. او قدر چا سره چې عشق د قومیت نه وي، هغو کې خو سره انسانیت نه وي. قدر چې د ژبې او ادب نه کړي، وي خو پښتانه پکې غیرت نه وي. او در په در به ګرځو د پردو په لاس، در په در به ګرځو د پردو په لاس، خاورې یو تر هغې چې وحدت نه وي. او خاورې هغه زړه شه او پړک وچوه. بشر صاحب خاورې هغه زړه شه او پړک وچوه، کوم کې چې محل د محبت نه وي. او ژاړي غریبیار په پښتو ژبه کې، شعر کې به یې ولې رومانیت نه وي. ډېره مننه.